بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم گران کتن کو تاسو ګوري افغان لائن عظیم تاسو کو با سید عدنان شاہ یو دل بیا تاسو په خدمت کې حاضر یو باور یم چې تاسو خرو جوړ او د جن به خړې مزي اخلي قدر من کتن کو همیشم کوشش شي چې په خبرونه کې داسې هغه خاغلی هغه غلی چې د چا د خاورې د وطن په ترقۍ کې سنا سکرداري او هغه د هغې کردار ادا کوي او نن چې کوم نن هم هماغه سې زه خپله یوازې نه یم را سره چې کوم نن دا میلمه په څوکۍ را سره چې کوم نن څو ځل څو وارې د افغان ټلویزیون په شیشه باندې د هغې نه مونږ چې کوم نن معلوماتي بلکې ډېره زده کړه کړې ده او معلوماتي خپرونې راوړي دي نن هم را سره چې کوم نن پروفیسر ډاکټر یاسین اقبال صاحب را سره په مرکه کې په دې خپرونه کې موجود دی هغوی نه به چې کوم نننی موضوع چې کوم دی چونکې دا اگست میاشت چې کوم 14 اگست پاکستان د جشن آزادۍ ورځ منظرې کېږي د پاکستان د آزادۍ ورځ منظرې کېږي په دې ورځ چې کوم نن دې ورځ ته جشن آزادۍ وایي خو بهر په دې اړه چې کوم نن موږ کوشش کړی چې د ډاکټر صاحب نه چې کوم نن د دې ورځ مناسبت سره بیا د پاکستان چې کوم نن په وجود کې راتګ بیا چې کوم نن د پاکستان نن او پرون او بیا د پاکستان چې کوم نن په ترقۍ په لور روان نه دی بلکې د چا خبره اوس هم چې کوم نن په کړکېچن حالاتو کې دی او باید نور کامونه موږ نه چې کوم نن ډېر زیات مخکې لاړه او موږ تک چې کوم نن ډېر زیات بلکې د نش برابر دی دغه ټوله موضوع ده او په دې باندې به چې کوم نن د ډاکټر صاحب نه د هغې ګټور ژور نظر به چې کوم تاسو سره شریکو ډاکټر صاحب ډېره زیاته مننه کوو چې تاسو خپل قیمتي وخت بیا افغان ټي وي ته چې کوم نن بخلی دی او همیشه چې کوم نن د افغان ټي وي ته تاسو چې کوم نن خپل خدمات حاضر کړي دي ستاسو نیو جهان مننه خوشاله اوسئ جی ستاسو ډیر مننه چې مال هم دا مو کرا کړه چې خپل رونو سره مخامخ شو الله خوشاله کړي پاکستان خبري الله خوشاله کړي ډاکټر صاحب پاکستان مونږه د دې متعلق ډیر زیات چې کوم نه چې ملک ته د مونږ وطن دی او مونږه چې کوم نه دی په چا خبره په دې سره په خفګان کې هم د مونږ ژوند در دی کې د دې په خوشاله کې مونږ خوشاله ګو که وګورو نو سور دې وړاندې چې کوم نه یو په پورا نړیوال کچ باندې یو ګولډ میډل راي خو هغه یکدم د پاکستان ټول هر څه هیر کړه غریب بی دا هر سری سړی پریشان خو یو صرف هغه سره یکدم سړی خوشاله شو دینه مونږه نه دل لګو چې راکه لګ شانت ترقی پاکستان مونږ د خلک بسومره د جن بسومره آسان شي او بار مونږه راځو په دې اړه چې اول نه پښتنه چې ډاکټر صاحب پاکستان څنګه وجود کې راغی د دې په اړه تاسو څه علم دی د قدرت یو نظام دی کم قامونه چې پخپلو کې او خپلو چم گاون کی انصاف یقینی کی پس صحیح لار و روان شی او ایمانداری پکی رائے شی نو خدا پاک اگی تے مشترکہ انعام ورکی او اگی تے آزادی ہوئی نو دا آزادی زمونگا دا ابتدا نہ لگا نیم گڑے وا نو اول خو آزادی دا جو خوشاله خبر ادا او زما په خیال هر زی روح چې دی نو دې ازادي غواړي او د ازاده ورځ چې د نو د مبارکې ده نو مونږ هم د افغان ټي وي د لورا او د ځان د لورا د ټول قوم نو مبارکي ورکو چې د ازاده یو بل ورځ نصیب شو د نو لسمه صده د غړومبې او سو اشری چې وي نو دغه دوه جنگونه ولیدل یو رومبی جنگ عظیم او بل دویم جنگ عظیم دغه پیرنګې ډیر زیات کمزورې کو او خاص کر د هیټلر حملو چې دی نو برتانیا ډیر کمزورې کړې وا او په برتانیا کې دننه هم په دې باندې چې څوک د تاریخ نه واقف دی هغه خبر دی چې د کوین او د کینګ فیملی چې وا هغه د لارډ ماونټ بیټن په دې فیصله باندې ډېر سخت خفو چې هندستان آزاد کو او هغه وایي چې کچره د کوین په ځای د هغه هغه لیورو هغه چره دغه پاتې شوی باچا نو بیا د ازادي ګرانه وا خو کوین چې وا او لارډ ماونټ بیټن چې ونو هغه دی غنی چې دا بری شهیر زمونږ نه دې د لاسه تلې دی یو وجه دغه دویم وجه دا وا چې موهنداس گاندھی ابوالکلام آزاد خاکسار تحریک علامہ مشرقی صاحب دی باچا خان بابا او د بری صغیر ډیر لوی لوی خلق چې هغه هم د آزادۍ غرضیان خو
د بری سیر دا قوم چې دینو داسې بدقسمت قوم دی چې پیرنګي چرته تللی دی که چرته بل داسې قبضهګر تللی دی نو هغې خپل پوج بوتلی دی او هغه بل وطن یې قبضه کړی دی. دا بری سیر واحد وطن دی چې مونږ د کرایس پایان شوي او د غیر دپاره خپل ګڼه وجلي دی. نو مونږ یو منفي کردار ادا کړی دی او ازادي د دغې مشرانو او دغه وخت کې مخلص خلک وو نو د هغې دا محنتونو برکت و. بل خوا د برطانیې کمزوري وه چې هغې په مشترکه توګه باندې مونږ له ازادي راکړه نو د ازادۍ هغه تحریک کامیاب شو او مونږ ازادي وګټله. نو آزاد خو مونږ شو خو د ازادۍ چې کوم فروټ سی کومې خوشحالۍ هغه زمونږ نصیب نه شوې. نو خلک دا سوال کولی شي چې نورو قامونو ازادۍ وګټلې هغې خوشحالي وګټله هغې ترقي وګټله خو مونږ ازادي وګټله مونږ خوشحاله نه شو مونږ آزاد نه شو. نو د دې مشران یو وجه ښیي نورې وجه به یمي خو د ټولو نه بنیادي وجه دا ده چې امام خمینی یو تحریک وچلو په ایران کې د شهنشاه ایران خلاف. نو شهنشاه ایران وتښتید د ملکه او د خمینی حکومت جوړ شو. دلته چې چا تحریک وچلو د هندوستان د ازادۍ تحریک چې چا وچلو نو د هغې خو په هندوستان کې حکومت راغی خو په پاکستان کې چې د ازادۍ تحریک چا چلول نو هلته د چا حکومت راغی. آیا د هغې خلکو نمایندګي په کې وه چې د کومو خلکو قربانۍ وې د کومو خلکو محنت و؟ دلته فرق شوی دی او د دغې فرق د وجې هغه اخلاص په قوم کې هغه مره پاتې نه شو. مونږ د بدنامولو کوشش وکړو مونږ نن هم په دې وطن کې چې یو خوا مونږ د ازادۍ خبره کوو خو بل خوا چې په یو سړک باندې مونږ ځو په 14 اگست باندې او یو سپایي کاکا تا له مخې راشي او تا ته وایي په دې سړک به نه ځي او ته ورته وایي چې یار جی نن 14 اگست دی آیا ته وایي تو کیا هوا تور تو نه 14 اگست دی 14 اگست څه مطلب دی او دا زما قومي سړک دی اگر ته اجازت نشته په دې باندې ځې نو مونږ ته یو درد وشي چې ازادي نشته. دغه رنګې که تاسو وګورئ یو استاد په خپله اداره کې انصاف نشي مونږ یو جج چې انصاف ورکوي هغه یریږي یو وکیل چې دی هغه محفوظ نه دی. امر آیا محفوظ نه ده امن په صحیح مانو کې نشته میرټ په صحیح مانو کې نشته انصاف په صحیح مانو کې نشته نو په دې ازادۍ کې خوشحالي نشي راتلی. لکه اووه اویا کاله د پاکستان د جوړېدو وشو او که نن هم مونږ شف شف کوو او شفتالو نه وایو نو زما په خیال دا د ملک سره مونږ زیاتی کوو. صحیح ډاکټر صاحب د پاکستان ازادۍ ته دا خو تاسو ګورئ چې اور تاسو یو پوینټ آف ویو ورکړو د پاکستان ازادۍ ته خلک چې کوم نن هغه په څه نظر ګوري که تاسو نن سبا وګورئ چې لکه مطلب یو طرف ته ما شروع پروګرام په پیل کې وویل چې را هر سړی پریشان دی هر سړی چې کوم نن د مهنګایي نه پریشان دی هر سړی چې کوم نن د انصاف د طرف ته پریشان دی او دا خلک ورته په کوم نظر ګوري عام خلک چې دی هغې د مهنګاهۍ نه تنګ دي هغې د غیر منصفانه ټیکسونو نه تنګ دي هغې وایي چې ما له د انګرېز حکومت ښه و انصاف خو و که نه عدالت خو و که نه سیکیورټي خو و که نه یعنې د انګرېز په حکومت کې چې به یو کوچوان اسپه اټنګه چلولو او هغه اسپه به زخمي شوه هغه به ته پولیس ونیوه او په هسپتال کې به یې داخله کړه د څارو او چې تر څو پورې به جوړه شوې نه وه نو هغه به یې نه پرېښوده چې هغه څوک په ټنګه وتړي هغه انصاف زموږ نه لاړو او د انصاف ذمواران څوک دي دې کې زموږ د پبلیک هم برخه ده. زه یو استاد یم ما ته یو گورنر صاحب د یو غلط کار دپاره ووایي
اول خو زما ایمان پکار دی چې زه سٹین والم او د گورنر سره ته وایم چې دا تاسو کوم خبره کوي دا ټیک نه ده دا نه انصافی ده دا اوټ اف میرټ خبره ده دویما که زه کمزور شم زه ویریدم د گورنر نه نو گورنر سیب له پکار دی چې هغه داسې کارونه کوي چې هغه په یو استاد باندې د ناانصافۍ لپاره یو زور واچي نو زما مطلب دا دی چې دا د ایډمنستریشن او د پبلک شریکه ذمہواری ده چې مونږ د قوم لا د خلکو لا د ماشومانو لا د ادارو لا دې له مونږ انصاف ورکو او انصاف چې تر څو پورې نه وي نو مونږ خوشحاله کېدی نه شو دیانتداری انصاف او امن دا به ریاست یقینی کوي هغې نه پس به خوشحالي راځي دی کې عوامي کردار هم دی زمونږ استاسو کردار هم دی او د سرکار او د ایډمنستریشن کردار پکې هم اهم